په تیره ویډیو کې مو د فایور کوم ځینې مینوګانې چې پاتې په هغې مو بحث وکړ، خو په دې ویډیو کې هغه زرینې سپارښتنې درته لرم په د کومې لارې چې تاسو کولی شئ په فایور کې لومړی پروژه ترلاسه کړئ. ځکه په فایور کې تر ټولو ستونزمن کار دی چې لومړی پروژه ترلاسه کړئ. نه یوازې په فایور کې بلکې په ټولو فریلانسینګ ویب سایټو کې، که هغه فایور دی، که هغه اپ ورک دی، که هغه فریلانسر دی، که هغه 99 ډیزاین دی، همدارنګه که نورې کومې پاڼې دي، په لومړی پروژه ترلاسه کول په فایور کې یا هم په نورو پاڼو کې ډېر سخت او ستونزمن کار دی. دا ځکه که تاسو چیرې په ریل لایف کې هم یعنی تاسو یو ځای یو پلورنځی خلاص کړئ یا یو دکان خلاص کړئ، یو شرکت خلاص کړئ، یا هم یو ځای خپل بزنس خلاص کړئ، نو هلته چې تاسو بلد نه اوسئ، هلته تاسو نوي یاستئ، خلکو سره اشنایي نه لرئ، پیرودونکي نه لرئ، کسټمر نه لرئ، هغه ځای کې بلد نه یاستئ، د هغه انوایرمنټ سره بلد نه یاستئ، نو خامخا وخت نیسي تر څو تاسو نوي پیرودونکي پیدا کړئ خپل ځان ته، همدارنګه خپل بزنس ته پرمختګ ورکړئ. نو معلومه خبره ده تاسو منتظر کیږئ، په تمه کیږئ به چې تاسو ته نوي پیرودونکي راشي. نو اګزیکټلی سیم په داسې په فایور کې هم دا داسې ده چې تاسو باید منتظر شئ تر څو تاسو د پروژې ترلاسه کړئ. نو خو دا 15 هغه لارې چارې چې تاسو کولی شئ ډېر ژر تر ژره په فایور کې ترې اډر ترلاسه کړئ. راځئ د کمپیوټر سکرین ته ځو، په عملي بڼه یې پیلوو. زه راځم لومړی خپل پروفایل ته. لومړی باید تاسو یو بشپړ او پرفیکټ پروفایل ولرئ. ګوره مثلا همدارنګه د معلوماتو له لحاظه، همدارنګه د ریویو له لحاظه، دا ګوره ریویو دی، همدارنګه دا ګوره ټیسټ، تاسو ته ټیسټ یادونه هم ما وکړله چې ټیسټ باید ورکړئ، ځکه ټیسټ تاسو امتیازات زیاتوي. همدارنګه پروفایل مو بشپړه توګه باندې هر څه مو پکې په بشپړه توګه ایډ کړي. مثلا ځینې څیزونه باید ګوره د یو کورس دا هم اخیستی دی، تاسو نور وخت لرئ کولی شئ نور کورسونه هم ډېر کورسونه واخلئ، ستاسو امتیازات او ستاسو چانس زیاتېږي چې تاسو ته اډر ترلاسه کړئ. ځکه چې که چیرې یو بایر یا کسټمر تاسو ته راشي او د اډر د دې لپاره چې تاسو اډر درکړي او هغه ستاسو پروفایل وګوري چې ستاسو پروفایل چې دی بشپړ نه دی، معلومات مو په سمه توګه نه دي ورکړي، نو هغوی هېڅکله تاسو ته اډر نه درکوي. دویم دا دی چې باید تاسو آنلاین اوسئ په فایور کې، ځکه ما تاسو ته په تېره ویډیو کې هم یادونه کړې چې زه راځم دلته اوس د سویچ ټو پوینټ بټن باندې کلیک کوم، زه راځم دلته سرچ کوم لوګو ډیزاین، زه دې باندې کلیک کوم، سرچ بټن باندې کلیک کوم. په لوګو ډیزاین کې ګوره که تاسو د فکر وکړئ که نه، ګوره 1,03,209 سرویسز یا ګیګونه پکې اویلیبل دي په لوګو ډیزاین کې. نو کمپټیشن ډېر زیات دی، ډېر زیات نه لږ نه ډېر زیات دی. نو په دې کې تاسو ته نمبر د رسېدل ډېر سخت او ستونزمن کار دی چې تاسو ته یو سړی میسج وکړي. ستاسو ګیګ به خدای خبر په سوم پیج کې دلته ګوره پیجونه وګورئ، ګوره لس پیج، همدارنګه نور هم ډېر زیات پیجونه هلته نور اویلیبل دي. نو هغوی چې په خارجي هېوادونو کې اوسېږي هغوی ته وخت ډېر زیات مهم دی، هغوی راځي زر تر زر خلکو ته خپله پروژه ورکړي او نور کارونه خپل پر مخ بوځي. هغوی راځي په دې بټن څخه ګټې اخیستنې سره دوی را کلیک کوي او هغه سیلران دوی ته شو کېږي کوم چې اویلیبل وي. اوس ګوره یوازې دوی ته څو سیلران اویلیبل شو؟ 10,608 سیلران، یعنی د لکونو څخه د 1,06,000 کمپټیشن څخه 10,000 ته راټیټه شوله. ګورم دا کمپټیشن. نو کوشش وکړئ اوس په دې سیلرانو کې چې کوم یو آنلاین دوی ورته کوشش کوي، میسج کوي ورته او میسج ورته کوي او خپله پروژه هغوی ته ورکوي تر څو پر مخې ورته بوځي. نو کوشش به هم دا وي چې تاسو آنلاین اوسئ، ځکه چې هغوی تاسو ته پته نه دي چې ښاغلی احمد یا ښاغلې فاطمه کله آنلاین کېږي چې ما ته به زما د میسج جواب راکوي او بیا به زه پروژه ورکوم، بلکې هغوی ځي دلته په لکاو فریلانسران اویلیبل دي، هغوی ته خپله پروژه ورکوي. بل ته راځو پرفیکټ ګیګ پکچرز. همدارنګه پروفایل کوم د ګیګ باندې چې کوم انځورونه لګوي دا باید ډېر زیات منظم او اټریکشن ولري یا ای کیچنګ اوسي، د خلکو توجه ځان ته راجلبه کړي. ګوره دې لوګو ډیزاین چې دی ګوره په یو لوګو کې څومره ښه ډیزاینونه کړي دي، همدارنګه او بیا په یو لوګو کې 15 پکچر پیټ کړي دي، همدارنګه دې ګوره په یو لوګو کې 9 پکچر پیټ کړي دي. همدارنګه ګوره دا چې دی ریویو هم په همدې وجه کمه ده، ګوره 11 ریویو لري. شاید دا نوی سیلر راغلی، مقصد مې دا نه دی، خو که چیرې د دې پروفایل ته یو کس ورځي او د دې په پروفایل کې مثلا دننه نورې لوګوګانې ګورو نو ډېر وخت به پرې ځای شي، خو دې پروفایل کې ګوره الریډي 10 ثانیې ایکسپلین شوي دي. دوی د دې ډیزاینو څخه ستاسو ټیلنټ او ستاسو استعداد معلوموي چې آیا دوی کولی شي یو ښه ډیزاین وکړي یا نه. همدارنګه ګوره دې چې دی یو پکچر پکې اپلوډ کړی، نو تر ټولو ستاسو د څانګې مطابق چې څنګه تاسو منظمه ښکاري د هماغه مطابق خپل پرفیکټ یا بشپړ انځورونه ورکوي. او بل موږ سره دی چې بوایر څلورم موږ سره دی بوایر ریکویسټ. بوایر ریکویسټ مې په تېره ویډیو کې هم تاسو ته ډسکس کړله، تاسو بل ته راشئ پروفایل ته
بار بار ځئ او کوشش وکړئ چې بای ریکویسټ وګورئ چې که چیرې نوي کسټمر راغلی او نوي غوښتنې کړي نوي پروژې پیس کړي نو دې ځای څخه تاسو بای ریکویسټ واستولی شئ. طریقه مې هم په تېره ویډیو کې درښودلې ورته. همدارنګه پنځم موږ سره د سوشل میډیا مارکیټینګ لارې موږ تاسو کولی شو ډېرې زیاتې پروژې ترلاسه کړو. لکه زه په تېره ویډیو زه خپله د فیسبوک اکاونټ پرانیزم. فیسبوک ته چې راغلو فیسبوک کې سرچ لیکو، مثلا د بیلګې په توګه دلته لیکم I need a graphic designer مې چې سرچ کړل ته راځم ګروپ سیکشن ته. په بخښنې سره دا ویډیو یو ځل مخکې هم هغه کړې ده څه ورته وایي ریکارډ کړې وه، خو البته سکرین ریکارډ آف و د دې د وجې نیمګړې پاتې شوه. نو زه راځم ځینې ګروپونه یې دلته دا اوپن کوم، دا ګروپ زه اوپن کوم، همدارنګه ګرافیک ډیزاین دا ګروپ اوپن کوم. یو څو ګروپونه اوپن کوم، زه تاسو ته مثال ښیم. دا ګوره دې لیکلي دي چې نیډ ا ویژوال ډیزاینر. تاسو ته ما یادونه وکړه چې په تېره ویډیو کې ما هم دلته خپل اکاونټ پیسټ کړی او وګوره تاسو کولی شئ دې ته میسج وکړئ. مثلا د بیلګې په توګه دې باندې کلیک کوئ او دلته میسج ورته کوئ چې hey dear I am ready to start working with you. If you could discuss me about your projects. نو دوی ته ما یو میسج وکړئ. همدارنګه ښکته راشئ ګوره I need a professional web designer. دوی یو پروفیشنل ویب ډیزاینر ته ضرورت لري. همدارنګه که نور ښکته راشئ وګورئ looking for someone who can update my website. البته دا ویب ډیولپر ته ضرورت لري. دلته که نور ښکته راشو وګورو required a designer programmer at Gujarat. البته دوی چېرته فزیکلي ځای باندې دوی ته ضرورت دی. we are looking for a web designer. همدارنګه دوی ویب ډیزاینر ته که تاسو چېرته ویب ډیزاینر شئ همدارنګه تاسو کولی شئ سرچ کړئ. همدارنګه نور هم ډېر زیات ګروپونه دي. ګوره I need a graphic designer for work from home earning opportunity. if interested WhatsApp me. په دې نمبر باندې ورسره WhatsApp وکړئ. نو دوی سره WhatsApp هم دوی WhatsApp شمیرې ته هم کولی شئ پیغام پرېږدئ او له دې ځای څخه هم کولی شئ دې ته پیغام پرېږدئ. یا هم په کمنټ کې کولی شئ خپل د پروفایل لینک کاپي او همدارنګه راشئ دلته یې دوی ته پیسټ کړئ. دې ته پیسټ کړئ. دوی به ستاسو اکاونټ وګوري که چېرته خوښه راغله تاسو ته خپله میسج کړئ. I want a logo for my gaming channel. Can anyone help me please. نو دوی لوګو ته ضرورت لري. دوی ته هم تاسو کولی شئ کمنټ پرېږدئ. نو دا هم یو څه چانسز لري چې دې ځای څخه تاسو خپل لومړۍ پروژه ترلاسه کړئ.